بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستان گوزلاس و قربالي خان ستاسو خدمت کې حاضر مساز دوخه پروگرام خبر بیت ٹینشن فری سرا کیمرامین ته لک ټف ټایمر کوم لګی ایم آها یله خجی نو یز دل بیا موږ تاسو هر کله خپل پروگرام کې موږ نه لایک ز بزن ثرد پرسن کنسیدر کوم او تاسو هم هر کله خپل پروگرام کې پروگرام فارمیٹ چې هغه تاسو خبري خدای ته وګوري چې نن څه تصویر را لګي دا مې زما تصویر شوګه زما تصویر شوګه سوسره ښه خبر را لګي ګینه نن ډیره زیاته سختی ده نن ډیره غضبناک موډ کې امبریتو لمه تا ور کړی زمره مې د بریتو نه رانی ولې ګوري نن ما سره سوک پنګا نه اخلي ګوري او ها اني هاو چلو اوس خبر را دا هو ډایلاګ مړه سیریز کې کې مګپ لګو یاره زمونږ بای دوست مړګشي بایګانی رونه زما وای خدای پاکه آه I love this. Okay, G. Razu ji, tera tika message diya. Agar taraf par Razu, bia par Razu da diya tika message taraf ta. Anga chalde. Hada diya. Messages bala shay mungsar raagali thi diya tam. Aao, bilkul bilkul mungsar kafi zyada messages di. And ab mung padau ka utasta. Address jita utasta pata da. Phone number se de faisal. 410 410 تاسو سوچ کوئ چې زموږ فون نمبر به څه وي 410-225-5-2-2-5-1 دا زموږ نمبر دی څوک اسلام آباد نه بهر کال کوي زموږ ته 051-05-5-1 باندې موږ ته دا نمبر ډایل کړئ موږ ته کال وکړئ موږ سره خبرې وکړئ فیصل کالز واخلو نن ښه اوکے جی حضرت نبی گجر مونږ ته میسج کړی السلام علیکم سپیشل سلامونه مونږ دا ستا پروگرام ستاینه کوو ماشاءالله ډیر ښه آباد اوسې تھینک یو ډیر مننه افخار بنگش السلام علیکم بھائی جان شو مای پک پلیز آئی ویٹ فار یور شو سو ڈیپلی ایٹ ایوری ویک آئی لائک یور شو کیپ اٹ اپ اوکے حالانکہ دا میسج خو بیا بیا راغلی دی یاسمین مسلمہ سلام ہاؤ آر یو آئی لائک یور شو ویری مچ سلام ٹو آل خیبر ٹی وی ٹوڈے مائی سسٹر ہاجرہ زور میسج دے شاکر خان ہائے برو ہاؤ آر یو یور شو از نائس تھینک یو ناصر افریدی زما پک شو کا قربان علی آر شو مائی پک دا سے بنا پک شو کی سلمان محمد سلام علیکم وعلیکم السلام خان جان سلام بھائی سنگے آصف جھگڑا خیمر اور جانا ایک تروئے سلام سر وعلیکم السلام پرنس خان یو یو قدم بھائی زمان پہ تپوس اغستو زید ازڑا دکلی خان اکدہ میں سے زیادہ دی کا سنگے چل دوبارہ دوبارہ کر دی دوبارہ دوبارہ مونگ تکڑی دی تا سنگا چل دے اوکی جی اماد خان سلام انکل کیسے ہو بہت اچھے لگ رہے ہو پلیز شو آور پکچر کال دے مونگ سر گور سوک یالو یا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک سنا خبریکم اسلام آباد سنا جی سنا مونگا تاستا مونگا مطلب مونگا مطلب مونگا مطلب زہ تاستا ویم ہر کلیخ پل پروگرام کی جی مربانی فرست ٹائم می زندگی کې فرست ټایم چې زموږ خاندان کې بدر ته ټي وي ته فون نیکړې فرست ټایم ما تاسو فون وکړو او زما تاسو پروګرام ډیر زیات خوښ دی مهرباني دا خو تاسو ډیر غټه روزه ما تکړه دا څه پته لاست ویک ما ډیر زیات ټرای کړې و تاسو فون دغه ته ډیر زیات او څه مخ سره غره ما فرست ټایم فون کوم نه څنګه چل دی اوس مې چې بای چانس خبر ولګو بس یو مې کتل نو تاسو پروګرام شروع شو نه نو ته زما پروګرام څنګه په شوق باندې ګوري چې تاسو ورځم نه یاد او ټایم هم زما دا پروګرام نه یاد دا څنګه خبره ده نه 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 تاسو په تد زینه ما زیګری ګورم خری پیټ کی ګوري تاسو او جی او ما زیګری اوکے نو تاسو چې په ریپیټ کی کال ملاوې نو کال وسنګ ملاویږي نه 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 لاست ټایم می دا ما خپل ویلو ما حزبن کراچی کی هغه سره می خبرې کولې نو ما دا ولا بس هغه تمې ته فون باندې کومه خبر راغله ما تاسو نمبر باندې ترای خدا ګور دا دا درو غو رښتینې تاسو په ټي وی کوي اوس ټول دنیا ته پتو لګي دا خیر دې خبره نه ده اوکے تاسو حزبن څه کار کوي کراچی کې آرمی کے لیے ماشاءاللہ پاک فوج تجھے سلام دے سنہ دارا تو وہی تاسو خپل سے کوئی ہاؤس وائف ہی کچر تو جاب کوئی ہاں ہاؤس وائف یہ ماں بس دو ماں شمان ملی ماشاءاللہ سنہ می دی سودیس شاہ اور اوریس شاہ سودیس شاہ اوریس شاہ ماشاءاللہ دیر خپلے نہ می دی سکی سبق ہوئی سبق ہوئی کہنا لہا ماں شمان دی آو جی یو ون کی دے یو پلے گروپ کے دے خیو ون کی دے پلے گروپ کے دے آو جی پلے گروپ کے دے دو عمر سے دے
د دومر 5 سال دی او 14 فروری باندې د دوست برث ډے وا ویلنټاینز ډے باندې پیدا شوی دی ها ډیر زیات شیطان دی دا خو ډیر قیمتي دی ګوره ها ډیر زیات قیمتي دی او کنه ها څه نه درته چاته سوال جواب چاته سه پیغام ورکول غواړي بس هیڅ چاته هیڅ نه بس صرف تاسو سره خبرې کول نرمانو او دا زیرا ته ویته ماته اوره خپل وازو چې تا پریشانه ټی وی ته فون کړی دی اواز ټي اواز مته اوچت کنه خیر والیوم مته اوچت کا اجازه ته نه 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 والیوم مته اوچت کا د ټي وی اوس کوا خبرې چا غي واوري بس ډیر زیات خوشاله شوم چې تاسو یې فون کو بس ما تاسو پروګرام ډیر زیات وخت دی ډیر مننه خوشاله سي ثانک یو فور کالینګ سن تاسو ډیر ډیر مننه خوشاله آباد اوسئ الله حافظ جی الله حافظ اوکي جی ډیر مننه سن موږ سره مسیز باندې بیا راځو جی بادشاہ خان سلام علی خان څنګه یې خې تاسو شو وزګورم ډیر مننه جی عالم سید السلام علیکم علی بھائی کیسے ہو آپ میری طرف سے آپ کو سب ٹیم کو سلام بابر خان ایف کے کے السلام علیکم علی بھائی ہاؤ آر یو فائن اینڈ لائک یور پروگرام اینڈ یور ہیئر اسٹائل از آسم تھینک یو کوئی نہیں آئے گا میری زندگی میں تیرے سوا ایک موت ہے جس کا ہم وعدہ نہیں کرتے آئے ہائے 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 دل جلے او بابے اچھا اوکے ارے بھائی پلیز شو مائی ینگر سسٹر پک اینڈ مائی اوکے غفار خان احمد زئی تاسو پروگرام ڈیر کھولے دے مڑا وہی مڑا اسے مڑا ہا مڑا حماد خان با سلام علی بھائی تلار شاہ مکیتا زبر لاڑ شم لندن تا فیصلہ نن دې ګډ بڑکړې دې ښا خم مضبوط ګډ بڑ دې کړې دې دا پورا یو کته دا پورا یو نظم دې تلاړ شاه مکی تازه ولاړ شم باچا فیصله آی پی ایل دې آی پی ایل ها السلام علیکم څنګه تاسو شو ډیر زبردست آی لایک یور شو سمیر خان السلام علیکم سر جی امید لرم چې خبای عزت محمد عزت سلام جی رو رسنگ تاسو پروگرام ډیر خده مونږه ګورو واجد خان تاسو څنګه واجد د مردان نه ما سلامونه قبول کوکې شاه مهربان مای نیم از مهربان فرام جاپان علی برو آی لایک یور پروگرام سچ از احمد شیر والا پروگرام وګورا کر دا زاړه میسج دي نه می میسج ترته دی ایج والا نشتا بخانہ غوړم جی د تیر تیر هفته مزیز می تاسو سره پڑھاو کوم بمبر دغه زما اس قصور نو آی ایم سینٹ او کی خیر دې خبرنامه مو بوزو سندره با ګورو سندره با اورو او داګه نه پس با بیا راځو تاسو سره لګو غپ شپ تاسو چکم تازه تازه مسیجز دی هغه مم جی پڑھاو کوم تازه تازه مسیجز کی مو سره دچا مسیجز دی اشرف جان مو سوي عقل مغواڑا بخت غواڑا اے رحمانہ عقل مند بختور غلامان دی سب کو معاف کر کے سویا کرو زندگی کل کی محتاج نہیں ہے ویری ویل سیڈ اینڈ پکچر خیدہ اشرف جان جی 1 2 3 اینڈ گو اوکے جی کور کھلے شان یار یہ میسج بل میں نویرا خان منتے میسج کرے دے بابا جوف شام کو اے میٹنگ کا دا پاشا خان دے پاشا علی خان دے اینڈ اغوی بابا جوف شام کو آئی ایم ویٹنگ دا پکچر ہوگا رہی جی جوف شام کو اوکے شام کو جوف آئے گا دانی خان منگتا میسج کرے دے دانی خان منگتا سوائی دی دننو نبا دی دیر انا کزاشی جدائی پر منز پیراغ لوں سنگ د دنونه به د ډیر رانه قضا شي جدای په مینس کې راغله مسافر شوم ویری ګډ یار ویری ګډ پکچر خو یې جی 1 2 3 اینڈ گو وو وی آر گوئنگ ٹو پلے آر سانگ خپل شان سندرا پلے کوو غنه بس بیا راځو تاسو سره گپ شپ سندرا
غزل غزل زوانه زلې ونې کړې يم ستاد نوانه خندام روستر ګد وړې يم سري شوند دې پراني زپې زوان پښندو سور کا بلزم بزړ د خپل خاص تلمبور کا اے غنم رنگي جینې خپل ګل رنگي جینې اور بل دې خور کا تور اور بل دې خور کا جینې اور بل دې خور کا تور اور بل دې خور کا جینې اور بل دې خور کا تا باندې مېن یما تا نا صبر دې نشم ستاله ونې منې تا خدای ګو تینګې دې نشم لاس ته منې مونږ بیا تاسو یو هرکلی ډیر سندره لپاره یو کمرشل بریک او ډیر لوی بریک خو دا کمرشل مونږ لپاره ډیر زیات ضروری مونږ سره کالر پلاین باندې د سنگ چې کمرشل شروع شو مونږ سره پلاین باندې نو ګورې څوک دی؟ هلو یا السلام علیکم. سلام رور جان، څوک د کوم ځای نه؟ زه د کراچۍ نه حسن ملک خبرې کوم. حسن ملک د کراچۍ نه؟ جی جی. حسن رور، کار روزګار څه کوې؟ زه پرنجر کې یم وروره. رینجرز کې؟ جی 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 جی. ماشاءالله دا خو یار تعالی سلوٹ پکار رہے ہیں، تعالی سلوٹ کما اے ہا دای ګور مونږ ته سلام را کو. تاسو سلامونه ډیر منظور، تاسو د سلامونه مونږ ډیر قدر کو. ډیر مننه. حسن روډ تعلق ته کم زینه ده؟ ز یما د بونیر د پیر بابا. بونیر د پیر بابا اے؟ جی. ماشاءالله بیا خو سره دواګانی دی. او بیا په پیر بابا کې د سلارزو د جوړ يم. ها دا ټي وي आवाज بند کچې مونږ سره د خبرې صحیح وشي. ها بند شو ټي وي आवाज. داراته وې ولیم مې کم کو. داراته وې حسن ملک رور، چې ډیوټي ټایم دې سي کم ټایم ډیوټي ته کم ټایم پکوره ډیوټي خو ز سر سم لس بجې زما یو بجې را زما ز دې خپل سات کرے ما س سره زما دسی یو الله والا صاحب دی کنه. صحیح د سیالکوټ. ها چې زه دا هغه دیپټی کوم. کراچی کې اوس حالات څنګه دي؟ کراچی کې حالات ماشاءالله خدای پاک دی رنجر له نور د کشانی مت ورکی. امین امین. پولیس او رنجر ډیر یو شوی دي او کراچی نه دسی حالات جوړ کو لکه پیرس یا سعودي عرب. الله دې ډیر هم زیات خکی. امین. الله دې تاسو له توفیق در کی، الله دې تاسو له همت در کی، او الله دې تاسو ګل گلزار کی، ځکه چې ډېر غټ کار تاسو روان کړی دی. امين. یار استاد دې ملګری په دې غوټ کې خو تا دغه خو نه دی بوجي خو پکې نه لور وستې ګوتا پکې وخی په دا مرګره نه. دا ته ما سره خبرې کې لګی اې. ها تا سره خبرې کوم. ستا خبرې خو یاد سم زر بندې د ډېر خوږي. ستا دا پروگرام ته ما خصوصا چټي کړی دا تا پروگرام ته نه ته سپورې خبر نه چې ته ما سره خبرې کې. یار زه خبر نه ما استاد مزاخ زما دې خوښ شوی دي استاد خبرو کې تاسو نه زما یو روپ ته سعودي عرب کې عرب خان نه مې هوټل خپل له او په هغه باندې زما سلامونه واچو. ها عرب خان هوټل خپل دې؟ ها هوټل خپل دې جده کې دې. ها دا راته وې حسن رور مې دې دا غنوم دې تاریخ خانو. خا خا تاریخ خان د سواتو دا سوات یوازې نه د پیښور نه د لیکنواله
نوخار مردان ملکن ڈویژن د ټول پښتنو باندې زماده طرف سلامونه قبول وي وعلیکم السلام دا زما غوکه بوجنه و دا ایرپیسته دا رستونه چې ماته څه خبرې کوي هغه پدې کې اورم نو ځکه مې غوغل خاره خوګو خو تاسو باندې مهرباني زبدانه نن شپه د ځان سره په ډایری باندې لیکم جی زماده نمبر به ډرس کوي دې د پاره به زه په هر هفته کې چټی کوم خدای زل دا بتاسو دې پروگرام دا بتاسو حال زره چټی کوي دې ته به زه کوم ماته رحمان شینو او جانگیر کراچی تراغلو که ولی شو نا پریخو دلا پس شو ولی ما بیا برقلار کرا ما شا اللہ ولی دیر مند ور کرا ما شا اللہ اگو پارا اگو بیا ما تخبری لمبری را کرے صحیح اغم آیا دی ولی کمین میں جات کر کی سا سر دا دیر من زما لائک سے خدمت انو ویلے شے زما یو جی سردار علی خان ناس تے اغد تا دیر دیر سلامو نوائی سردار علی خان بی ناس تا دا اور زما ټول ټیم لنست دا ستاسو ټول فیملی ته زما د زړه د تل نظر د کومې سلامونه ستاسو فیملی ته سلام دی چې ستاسو پرنګ خلک ستاسو پرنګ سړی د دې فیملیز نه دی او زمونږ د ملک حفاظت کوي لګیا دی ډیر ډیر سلامونه السلام علیکم ډیر مهرباني ستاسو د دې وخت او ستاسو زما ته د ټلیفون اډرس کېدو د دې ډیره بخانه ستانه غواړم او کراچی کې څه غونته کاری نو زما یو نمبر در سره مختصر غونته وای نه نه په سکرین نمبر مه وایه په سکرین باندې نمبر مه وایه دې ځینې به خبرې کټ شي وروستو نمبر ایم سی آر باندې نمبر ورکړه ښه نور ملګري چې هغوی له نمبر ورکړه هغه به دې نمبر نوټ کړي که په سکرین دې نمبر ولو خلک به دې تنګ کړي بیا ټیک شو واو فیصل بچو نمبر دی والا ښه دا قربان شم د ساده بالا پښتنو نه دا زمونږ رور زمونږ مشر حسن ملک د بنیر نه سمره ساده سړی سمره سمپل سړی یاره که زما په وینا کې کنه دا سړی خدای بخلی دی دا دومره ساده سړی چې کنه نو د سره به حساب کتاب کیږي دا خدای بخلی دی او بیا چې په کومه محکمه کې دی او بیا چې کوم خدمت کوي دی لګیا دی نو زه څه وایم او زما دا رول په دې شروع کې نو خبر چې دی ما سره خبرې کېږي جوړې ایم سی آر کې لګیا دی نو یا د ملګري خدای وکړي بوجا ورکړی دی وه کار پې لګیا دی او وای دغه دی یو سردار د صبر کا سوق دی جی عرب تے کا عرب خان دے ہوٹل خپل دے په سعودیا کې نو قربان شما تاسو ته جی زما زړه ته تل زړه کوم سلام تاسو ته فیملی زما سلام زما سپیشل مینا د تاسو پرنګ پختونو سره زما هر پیو پختون سړي سره مینا ده او تاسو پرنګ ساده باده پختونو سره زما ډیره مینا ده الله تاسو آباد ساتي الله تاسو خوشاله ساتي الله تاسو نور همت درکې جی راجو جی تیر ته کوم اکچوال میسجز هغه باندې راجو جی او ګورو چی هغه سم میسجز هغه دا د تیر نه تیر افتی مسجد لګ مسټیک شو هغه لپاره بخنه غواړم ارشناز محمد سلام څنګه حال دی ریاض احمد سلام برادر ستا پروگرام ډیر انټرسټینګ دی او ستا هیر سټایل ډیر ښه دی ماشاءالله مننه جی حمزه خان هاي هاو ار یو ایم ګود رشید همدار سلام تاسو ما سره جیم کې پارټنرشپ وکړي پلیز پک شو پلیز دا مې درو میاشتو کې جوړ کړی دی د رشید همدار پکچر خو فیصل پکچر جی یو من جی زلګ نږدې نه وګورم آہ ہا ہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دریو میں اشتو کی خو دی ظالم کار کر دے صبر کر دے لگ پوز زمان والا صبر کر دے اے منٹ اے آ آ آ آ آ آ آ آ جی دغر اور جانا رشید ہمدرد تاچ سمر فزیک جوڑ کر دے کنا دیر گران کار دے پدری میاشتو کې او دا ډیسپلن شو کوي چې مطلب تا کې څومره ډیسپلن دي ستا په لایف کې څومره ډیسپلن دي ته څه وخت پاسې څه وخت ودګيږي څه خوراک کې څنګه جمله ټایم باسي کلاپ فور یو اینڈ پارټنرشپ بتا سره کوم خو ته چرته یار جانا نه راشه سنا پات راشه دې بجیم ته زور ازو کالر موږ سره په لایف مې ګورو سو هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام رور جان اسوک د کوم زینا دا خو زه د کراچۍ نه سم ملک حسن ملک جی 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 حسن ملک ورسره کار کې زه خو ما خو تاسو سره خپل تعارف وکړم نه جی خو بیا تاسو کال وکړو حسن نور تاسو بیا کال وکړو څنګه حسن نور تاسو ته یو ریکوست ده ماته انقلابی او سندر را ډالای کا سندر انقلابی نه خوش مخینه کوم سندر یې کنه نه بس تاسو ډالای کوم ټیک شو جی بس ټیک شو ډیر مهرباني السلام علیکم ډیر مننه خوشاله اوسې جی خوشاله اوسې لوف یو خا جی بس جس باندې راځو جی چرته پوری یو
رشید همدرد پوری ابرار تنها د خلق کو خلق بی چې خلق یا منټ ل کنفیوزینګ دی د خلق کو خلق بی چې خلق کو پسې خلق پریګ دی زمونږ خلق خو د خلق په سر مونږ پری خودو وا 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 ډیر خوب د خلق کو خلق بی چې خلق کو پسې خلق پریګ دی زمونږ خلق خو د خلق په سر مونږ پری خودو کیا بات ہے جی محمد اقبال خټک مونږ ته میسج کړ دی ز خوشحال کفن بغاړه برا پاسم که خبر شوم چې پختون د چا غلام شو لگ به سټایل کې ویم ز خوشحال کفن پغاړه برا پاسم که خبر شوم چې پختون د چا غلام شو اقبال خټک ډیر خف ویری ویل سیډ عبدالحسیب کیپشن خدا اوس کیپشن دی پدی باندې نه پویګم چې مر هی نا جانا تاڑ تاڑ کے کال کس کو تاڑ رہا ہے اوکے این کے جی آر علی بھائی ز د پختو فلم جوړوم چې مالا ټایم راکی علی پلیز ما سره کانټیکټ وکړئ زه اردو پښتو دواړو زبان کې فلم جوړوم کانټیکټ لپاره زموږ چې کوم دا پیج مینج کوي هغوی به تاسو ته میسج کړی وي نو تاسو هغوی سره رابطه وساتئ نو زما تاسو به رابطه وشي که خیر انشاءالله اوکے ثناء الله سلام رور امید لرم تاسو به ټیک ټاک یې موږ تاسو پروګرام ډیر په مینه ګورو او ډیر یې انجوائے کوو ډیره مننه جی خیبر ټی وی زندہ باد زموږ پکچر شو کې خیبر ټی وی ڈش زندہ باد اوکے جی فیض اللہ شہزاد ہائے برادر ہاو آر یو بس عمدل تو یو خاص چرتا ہم نیو آئی ایم گڈ اوکے محسن علی بھائی یو آر لکنگ گریٹ ٹوڈے آئی لو یو سو مچ بچے دس کے لو یو سو مچ تھینک یو فار لونگ می ڈیرا ڈیرا مننا خوشحال ہو سی جی فرام مائی برادر لو یو فرام یور برادر اوکے وی مسڈ یور شو لاسٹ ٹائم ٹوڈے وی آر واچنگ پلیز شو پکچر پر شو کی شوری لپاره انتظار کوي عادل حمزه سلام رور عدنان یمن د محمد ایجن سینا زړه می خپه خپه شان دی لګ را تاو خاند پلیز یاره تیر هفته می تاو خاند خو چوز تاو خاند ما په کوم انداز کې تاو خاندم ته لګ ما ته وای چې داسې نور رجم خان دلی پیپڑے پر مڈا چی بس تے ام دوم رسا ورا کے اللہ دی خوشحال کا اللہ دی زړه خوشحال کا خان کامران ز فوٹوگرافر یما او ز غواړم چې زما د لوریانو ګلالای جان او ملالای جان پکچر شیر کړي ډیر ډیر مننه پکچر خو هيجي د ګلالای جان او د ملالای جان پکچر خو هيجي دوه پکچر دي ماشاءالله ماشاءالله کوکو ماشومدا سیکنډ پکچر باندې ممتاز تاسو خو واه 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 قربان قربان د نظر نشي ماشاءالله ماشاءالله او ماشاءالله ویل کلک ویری ویل کلک جی ماشاءالله ډیر زبردست کلک ظفر مسعود زرهمان د غشوندو طلبګار يم چې شراب هی دا زیکو په انتظار دو ظفر مسعود ټینک کیبرټی داس دی یار پلیز کلوز ا دا لو منه فکر خو بالکل ټیک ټاک تا زرهمان د هغه شوندو طلبګار يم چې شرابو هی دا زیکو پا انتظار دو ظفر مسعود تھینکس کیبر ٹی وی آئی ایم سوری جی مخکې مانه شو پړه کولې فیصل سل دے موږ سره کالر پر لائن باندې ګورو سوګي هلو جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم خیر خیریت بانو د لاہور نه جی بانو وعلیکم څنګه یې علی خان تاسو خیر ټیک ټاک الله شکر بانو تاسو خیر شکر الحمدللہ بس زستا سو پروگرام دا نه کوم شکر دې کوم دې ما چې تاسو سره خبرې وکما ډیر مننه خوشاله اوسې لاور کې موسم څنګه دی بس لاور ته موسم لګ ګرم شي دې خو راته کاږي لاور ته کنه ډیر مونږ خپل کور ته شو چکر کې دنو لاور ته وسنګ چکر کې غوډو پر ټایم نه خو ان شاء الله که ژوند ما نه خو د بچی په شان کار زما تاسو ټول خبر خو زما خپل کور دی بالکل کلم را چکر شم زبر تاسو طرف ته ضرور راځم خو را چکر خوشم خو مشکل ده لاور ته چکر وال بای لاور اسلام آباد خو دومره ته فاصله نشته لږه غونډه فاصله نه یاره زه چې ځان له کپڑے اخلم نو شل پیرې سوچ کوم چې څنګه به زمردا خو بیا هم لاهور دی زړه مور بدل کپڑے باندې علی خان سره د پخې خیر دی جی جی قربان وای جی ویټول رنگونه میرا ټول کله ستاره یو تصویر نه پارا او تصویر دې دوم رنگ نه چې رنگونه ورته جاري وای زو شرمیدم بانو ډیر ډیر مننه ډیر خپل شعر ډیر مزیدار شعر هالو
اوکے جی بانو تاسو ډیر مننه تاسو زمینی ډیر ډیر مننه تاسو د بچو پرنګ کارم تاسو زم د مور نه په کم نظر باندې نه ګورم د مونږ له مندې خويندې هغه طرف ته ناشتي دي مونږ ته کال کوي دا ټوله یو فیملی ده تاسو ډیر مننه اوکے جی میسج باندې برازو خان جبار سر آی وانټ ټو بیکیم آی وانټ ټو بیکم ا ماډل نیز یور هیلپ پک شو کوي زما پلیز خان جبار پکچر شو کوي لګ پکچر به شو کیږي میوزک اوکے جی وردی والا ڈان ہاں جی یو منٹ جی پکچر ہو گرما ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ یو آر اے ماڈل مین خان جبار یو آر اے ماڈل تم ماتا میسج تو کم جی نہ کرے دے تم ماتا پہلے داؤ آیا ڈیٹیل من سینڈ کا لگ اس دودری نور پکچر سینڈ کا ماڈلنگ کتا سو ریم باندھی کول گواڑی کتا سو ویڈیوز کو کول گواڑی کتا سو پکچر والا ریفلیکس باندھی پکچر لگی اگر بیٹھ ڈپینڈ کئی هو ټول نه پهل خپل فزیک باندې بخانه غواړم ته کومې دي ټول نه پهل تاسو خپل فزیک باندې لګنور کار وکړئ ځکه چې ماسکولر لین فزیک وي بیا کار لري رسانی هایټ خپل وای چې تاسو هایټ سمره دي ماشا الله سمارټ هله کې لاري بند نظر ساته سنا جان سترګې دي خسته دي ډېر سترګې در پسې دي د شو ته چې راځي سپلنو سره راځه دا شعر دی که دا سجشن دی خو بیا هم ډېره ډېره مننه اولا دې مونږ ټول د بد نظره ساتي پلیز ریډ مای میسج اینڈ شو د پکچر پکچر شو کې پکچر به شو کوو شوریل کې سیفان شنواری سلام علی بھائی سوری زبا سوری اگین سلام علی بھائی سوری ز بیزی یوم لګ بیا راته وای چې تاسو ایج څومره دی زما ایج څومره دی دا پتا سو راته وای ما ته میسج کې زما ایج څومره دی زنه خبر من هیر ځکه پیدا شوم هغه ټیم ته ژوند دینم ځکه پیدا شوم بیا رستو لک سات پسرا ژوند دیشم سارا عبید شی از مروه اوکي مروه پکچر مونږ شو کو اوکي جی دا و زمونږ نه نیمه مسیج رازو تیر هفته نیمه مسیج رازو جی د دې هفته مسیج تا د نه نیمه مسیج طرف تا یو دوه مسیج ته ما پڑھاو کړو زید الله خټک مونږ ته سوې جی زید الله خټک ګورو جی السلام علیکم علی بھائی څنګه زما والد صاحب بیمار دی میوزیک باند زما والد صاحب بیمار دی لس ورځې نه په ہسپتال پشاور کې ایڈمٹ دے داغه د صحت د پاره ب دعا کوي زاد الله خټک فرام نظام پور رو را تاسو چې کوم ویډیو مونږ ته را لګلې دا تاسو د والد صاحب ګوري جی د کرنګ ویډیوز تاسو مونږ ته مرا لګي پلیز بیمار سړی دے مشر سړی دے هغه په بد حال باندې پروت تاسو والد صاحب دی خو زه ماته بد لګي چې دا ویډیو زه شو کومه او زړه نه بدوا کو جی الله دې تاسو والی دا ما د خپل ځان طرف دعا وکړه او جی تاسو ټول د خواسته چې دا زید الله خټک والد صاحب بیمار دی جی ډېر زیات بیمار دی ویډیو کې مونږ ته دی خو دی ښکاری الله دې هغه ته صحت ورکړي الله دې هغه ته شفا ورکړي ځکه پلاران چې دي دا هغه سورې داسي چې داغه نه مل بدل نشته جی مور پلار نه مل بدل بالکل نشته الله دې پلار ته صحت ورکړي الله دې دغه بیماریاں نه چې دی اغه زر رفع دفه کی الله دې اغه جگ جوړ کی چې دوی سره بیا ناس پاس دوی سره دوی ته دعاګانې دوی سره خاندې خوشحالي کی جی اوکے جی مونږ سره بل میسج دی وهاب ساحل وهاب ساحل مونږ ته سوي آی وانټ ٹو ٹو بی وین آی گرو اپ آی روٹ ڈاؤن ہیپی دے ٹولڈ می میوزک I wanted to be when I grew up. I wrote down happy. They told me I didn't understand the assignment and I told them they didn't understand life. Barana ter show ho ja okay. Picture shock hai jaye. Mashallah mashallah lag de razi kafri thi parang khare khar ho ra. Rafiq Ahmad. Assalamu alaikum pamung grana rora sangai. او ماشاءالله پروگرام ډیر ای ون روان دی زما کوکو ایان خان ذوالقرنین احمد اینڈ خوشبو پلیز دا پکچر شو کا ماشومان پکچر وشو کوم خو څو پر پکچر تاسو سره لګی نه کنه هغه پکچر وشو کوم دا ماشومان پکچر زکه لاست ټایم داسې پکچر شو کوم پکچر وګورئ جی ماشاءالله ماشاءالله د بد نظر ساتي اینڈ دا یو بل ماشوم دی دا پکچر هم شو کی اوکے جی مزر فوق دی کاشف رحیم چې خاطر دی پکې رکشي اے خاطره دمر مکه و خاطر
د چا د سترګو واه چې خاطر دې پکې رک شي اے خاطره دومره مه کوه خاطر د چا د سترګو قربان ډېر ښه شعر پک شروع کړئ ماشاءالله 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 هلکه ستا ویښتو ته خو زه جلس شوم یار ماشاءالله دومره ښکلي ویښته الله یې بد نظره ساتي مونږ سره کالر پلی باندې ګورو څوک دي هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر تاسو خیر خیریت الله شکر تاسو څوک د کوم ځای نه پېښور نه خبرې کوم عائشه پېښور نه عائشه عائشه څنګه یې تاسو خیر تاسو خیر بالکل ټیک ټاک الله شکر عائشه درا ته کیس سبق وې کور کې واده شوه دې نه دې شوه جاب کې سکے واده مې شوه دې واده مې دې په ټولو دې رضیا ته څنګه کړی سو واده دې دې ماشاءالله دوه دې عمر څه دې ان یو دې درو کال دا یو دې یو نیمو کال دا ها یو ماشوم دې یو ماشوم دا نه دوار کې کې نامې څه دې یو خدیجه یو بشرا خدیجه او بشرا خیر دې ماشومان خو ګوره دا خو اړس عمر نه دي چې په دې عمر کې تنګول نه بیا بکره تنګول کوي زما خبره وایي زما ان تاسو پروګرام ډیر بیا ګوري کنه ډیر شوک سره ګوري امونګ دا غي د وګي نه بل دې شنم نشو کته خیبر او خیبر خیبر زموږ کور کې سم کې موږ دې دلاسه ها او د بختیار دا پروګرام ډیر زیات خوخته چې پروګرام شروع شي پروګرام ختم شي خو نمبر ملاونی شي استاد دې پروګرام ته زموږ نمبر ملاو شو دا خو منی دا زما منی کنه باندې ولې باندې منو خو زموږ یو بل خبره هم منی جی امی وی دونه خسته لږ ته خو بختي غږتي اني ما ته پته وشي دا خبره به کوي بختي به کټګو مخ بس لک ټایم پکې شته خل لک ټایم پکې دې ان شاء الله کټ مونږ له خو خلګي مونږ نوی خلکو له خو خلګي خو دا مشران چې دین مشران غوند کې سوچ کې بالکل نه مشران سوچ دې هغه بالکل په ګل باندې بدل او خپکیږي ما نه نه زنه خپکیږي زه ولې خپکیږم ما او بیا خپکیږي ما تاسو پروګرام ان دې زیات کولای ا دانو پروګرامونه دې زیات ګوري ډیر مننه جی مورکۍ ته زما طرفه سپیشل سلام وایي جی دا غوې ډیر ډیر مننه چې زموږ پروګرام ګوري تاسو په کور کې جنگي ما وی جوړ تاسو وایي چې بس تاسو د پروګرام د وجه زموږ په کور کې جنگي تاسو پروګرام ما کوي ما جوړ دره تاسو سوال کې پروګرامونه په دوه هفته څخه ستدي ټول راز ورته ناشتي چې نور به دا یار وای ګوري یا هم چې نه ګورو ډرامو والا وای تاسو ما ته بیا دمان نه ګوري ها صحیح څنګه ورته ما دا وو دوی زکه تاسو ته دمان لګي هغه تاسو دې بدن زکه تاسو ته نه لګي نو مته مونږه مو ماغه یو کوم چې تاسو وې نه اس نه نثینګ ډیر ډیر مرنه ته کال کول وی ار ګوینګ ټو ټیک ا بریک اوټ اور بریک ویل بی رائټ بیک ان اور پروګرام ویلکم بیک جی دی بریک دی پہلا زمونږ را ساده بادا خورکې وای شګه کال کړو راز جی میسج طرف تمون سره جی خان اسلم افریدی میسج دے وہی نزاکت لے کے آنکھوں میں وہ اس کا دیکھنا توبہ الہی ہم انہیں دیکھیں یا ان کا دیکھنا دیکھیں کیا بات ہے جی ماشاء اللہ ڈیر خا اینڈ پکچرز دی بلاش ہے جی پر ادا پکچر خا ہے جی ماشاء اللہ سم گڑا گئے دے اوکے جی اور پسی جی اینڈ سیکنڈ پکچر ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ اینڈ ورپسی جی تھرڈ پکچر اٹ از ٹیکنگ ٹائم آئی ڈونٹ نو وائی اٹس ہیپننگ اوکے ون ٹو تھری اینڈ گو جی توصیف ارمانی یو لائک مائی پک لیٹ می واچ اٹ فرسٹ لکھ لی زمنگ ملگرو طرف نہ سلامنا قبول کئے رئیس گل حامد اسد ولایت بوڑھا اور توصیف معشوم پلیز زمنگ دا میسج شیئر کئی منگ مسافر یو پلیز خلق یار امینی کلار شی ما رحمان چی یار لدل بے قرار شم واہ ڈیر خا تاسو پروگرام ډیر خوله دی او مون
په دبي کې مسافر یو تاسو پروګرام ګورو ډیر په شوق دا والا جی پکچر جی 1 2 3 اینڈ گو خجی نیکسٹ اخی سوچی چلم پتہ یہ سشی اوخو سم وریتی کنما وای وای خدایا اوف خجی توصیف ارمانی نا پس مونگ سرا بل میسج دے جی امزار علی غالب خیل چرتا چی دا اوخ کو خلو بینو حساب نکی گی حل تا دا منزونو اور دا نفلونو ثواب نکی گی Well said. Very well said. چرتا چی دا اوخ کو خلو بینو حساب نکی گی حل تا دا منزونو اور نفلونو ثواب نکی گی امزار علی غالب خپل سعودی عرب سے سب ٹیم کو سلام علیکم ہمارا یہ میسیج ہے کہ سب مسلمان ایک ہو جائیں اور آپس میں اتفاق سے رہیں دیر کھولے میسیج جی میسیج سر دا پکچر ہم تا سو خواہی جی وہ سر کولر پلائے میں دیگور سوک دی ہیلو جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہیلو السلام علیکم سنگی علی بھائی وعلیکم السلام سوک دا کم زینہ ز فرا خبری کوم پشاور نه فرا خبری کې د پشاور نه او جی فرا څنګه یې خې متا څنګه یې بدا سیم راتو ګورنو اب ز جی هم دا سیم راتو ګورنو ا جډیر کې څه لګي ډیر مننه جی ډیر مننه یو من صبر کې فیصل تاسو وي خا جی فرا در ډیر ډیر خرمان نه خا او زما ډیر دې خو اسی وې مننه نا اسی خو نه ما مړه ما ته لګي ځاسې زما زړه خکول لپاره تعریف کې لګي نه جی نه ما ته خو ډیر زیات ښه لګي ډیر مننه نو ډیر زیات څوک سره ګورم زما د لور هغه نوم خو ده تیار دی کنه بخانه غواړم منه هېر دی انا تا ته ما یاد کړې نو ریماس ریماس او ریماس ماشاءالله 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 او ډیر ښکلی نوم د جنت دروازه کنه مطلب دی نا دې مطلب دی هیرا او هیرا خیر دې ما دا غیر مطلب ولا ورکو کنه بس خیر دې کنه څنګه بس دا سیمه کنه بس بیخی ګډ وړې منن ښه یو شیر خو بده ته وې ما ګور ته یو لیز و ته دا ته وې ما یو راته شیر و یو راته ګډړ وایا وی ولی دراتلو تر حیران میرا ته وکتل ویولی دراتلو سره حیران میرا ته وکتل ودا هو شیش محل ندی زما غریب جونګړه ده وا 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 یو زل بیا شابش یو زل بیا ویولی دراتلو سره حیران میرا ته وکتل ولی دراتلو سره حیران میرا ته وکتل دا هو شیش محل ندی زما غریب جونګړه ده وا وا ډیر ښه دا دا دې پړاو کړه چرته دې یاد کړه دې څنګه دې ما پدې پوي کوس دا دې پړاو کړه چرته دې یاد کړه دې څنګه دې دا می بس خو نه وړې دې نو بس پر یو ځل می موري رو بس یاد سره تا ها مطلب حافظه دې بیا خدا مطلب او جوړې آواز مې دې یاد خدې نو چرته لکشان سندر راته زمزما شکه معمولی شان لګا لګا سندر ته وې ما لګا شان آو کومه یو درته وایم نو بلا سندرې وکړې چې کومه سندره ستا په زړه یې غو وایا یو لږه وان ته ته وایې مړې راواز مړې ریاض خانې نه خو بیا هم خپل آواز بټې سپون کې څنګه دی اوس ته ویل آواز مې خدای اوس وی آواز مې خانې دی خدای وایې ځا وایم درته جی جی مختی ولی پټ کړو په ګلو نو کې مستی ولی پټ کړو په ګلو نو کې ملتا وغلی دی بہارو نو کی ملتا وغلی دی بہارو نو کی ډیر ښه ویری ویل ډیر ښه دی ول ډیر ښه څنګه دی علی بھائی ډیر مزیدار आवाज دی دے ا دی گانو تے نہ روزو سیو نہیں دے تو وے ما کینا پارام کور کی پارام ناس تا خے کینا پارام کور کی زما دا خو بیا دا خو دراتم خو مشوره راکړه
نه وګوره اواز دې ماشاءالله دومره ښه دی که نه چې بس یو کار وکړه ته چېر سبزي خرڅول شروع کړه که نه اواز درته زخم پته څنګه اواز به کې جی اواز به درته زوخم څنګه اواز به کې چې سبزي خرڅې څنګه به کوم لو آلو لو مټر لو ګوپی لو میټا پیاز لو لو آلو لو آلو لو نه علی بھائی بس خوشحاله اوسې مونږ په دعاګانو کښې یاد لرې او خیبر خو زما ډېر زیات خوښ دی او زه یم لکه د بانو بازي په شان خپل کور ګڼم بلکل جی بس خپل کور کښې ناست ښه یې ښه زمونږ دا کور خپل کور مه ګڼئ تا خپل کورونه ښه دي صحیح ده بس ټول ته زما د طرف نه دعا سلام وایې وعلیکم السلام هغه مې ډېر زیات خوښ دی ډېر مزاحیې دی څوک څوک مزه یې دې خوښ دی څوک عارف قاضي بھائی دا څوک دی اله دا ستاسو د اسلام آباد سټېشن نه راځي که نه هغې یو ډرامه ده خیبر بیچ ټراپ کښې که څه شی دی دا نوم رانه خو ګډوډ راځي خو یو ډرامه ده مزاحیه پته نشته نه یې پېژنم چېرته نه وی دی جوړې ښه اله لیدلي دی صحیح شو چې فره چا ته څه مسیج ورکول غواړې څنګه چا ته څه مسیج څه پیغام ورکول غواړې بس ټولو ته دا مسیج ورکوم چې خدای پاک دې زموږ په دې ملک کښې امن راولي آمین آمین ثم آمین آمین ثم آمین ستاسو ډېره ډېره مننه فره ټول ټایم دې راخو ښه د نورو کالرز ټایم دې ټول مسیج ټایم دې راخو دومره خبرې دې وکړې څومره خبرې کې فره اوه هو خیر منځ کښې پکې ما ټایم وکړه تو ټایم چې دی هغه مونږ سره یولس لږ د پاسه شوي دي نو ډېره مننه فره یو ځل بیا تاسو مسیج طرف ته صالح امین زما پکچر پلے کا پکچر څنګه پلے کړم یار پکچر کلک کېږي زما پکچر پلے کا او شعر دا دی د لاس مې بلا نه والا ړمبیل مې مالا زپې وخ کې وچ دا دې زما په خیال چېرته فرینچ کښې پښتو لیکلې ده صبر کړه میوزیک خو پلے کوي که نه څه کې اوکې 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 شعر ډېر ښکلی دی انګلش کښې چې کوم لیکلو په هغې پوه شم کوم پښتو کښې لیکلی په هغې پوه شوم وی د لاس مې بله نښه واخله د لاس مې بله نښه واخله رومال مې مه اخله زه پې اوښکې پاکومه ډېر ښه جي دا دې صالح امین خټک ستا پکچر پلے کوم اے ها پلے مې کو ون ټو تھری اینڈ گو آصف خان صبر کا مچتے خمچتے مچتے اے مچتے یو من صبر کا بچو خو ژوند دې لا پاتې وو مه خانده ولې خاندې خاجي مونږ سره مخامخ کیمرا باندې نوید ولاړ دی هغه کیمرا باندې مونږ سره چې دی عدنان ولاړ دی اینډ پینل باندې مونږ سره فیصل دی وسره انجینیر څوک دی جی حسیب انجینیر دی مونږ سره جی واجد جانے نہ صبر کا آصف خان مونږ سره لګلی دوست وہ ہے جو دوستی کا حق دوست کی غیر موجودگی میں ادا کرے اور غیروں کی محفل میں اس کی عزت کی حفاظت کرے واہ ډېر ښه جی پکچر به مې شو کول خو تا به سره یو برینډ لګولې دی نو پکچر نه شم شو کولی ایم سوری بخنه غواړم ایم ریلی ویری سوری برینډ به سره مه لګوي یو پکچر رالیږي شعر سره به شو کوم واجد جانې زما زه واجد یم د مردان نه سلام تاسو ټول سټاف ته ایم واجد فرام مردان پلیز زما ورکوټې رور طارق او ویس چې سم شي امی تنګه کړې ده طارق ویسا سم شي ګوره امی مه تنګوي ښه ځان شرمولې دی امی تنګوي بس دے خوشحال شو واجد جانی رادی آکاش آفٹر سو ویری لانگ ٹائم پلیز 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 پک شو گلا میں زکا وکڑا گلا میں زکا اوکا و زما یارا زلفانا زما دا ماشومانو پک ولی نشو کے آخر ولی نوشی راو دے لگولو نشو بکم کنے دارے پک جرو گرے جی وان ٹو تھری اینڈ گو اور پسی جی وان ٹو تھری اینڈ گو رابی آکاش پکچر میں شو کو ٹھیک شوا
I am married. Do not disturb. I am already very disturbed. Picture of I am married. Do not disturb. I am already too much disturbed. Disturbed. Isa Khan. He is my son, Ismail. Picture very little time the parashuko. 1, 2, 3 and go. Zaka chirustu the brand's name di pake. Paki di pake. Munga endorse call in the shoe. Zubair Khan Darwish. Khyber Beats tension, sir. Khyber Beats tension. Tala tension, sir. I love Khyber TV. Darwish Roar. Bakhana wadam. Sa share sa tapawo sa nishta. Bakhana wadam. Salam alaikum. Rora sangay. Zama videos of pick play kai please. The video ba play kau Faisal? Audio. Audio. Yeah, I mean, that's the video. The Indian song, the among Indian content, bilkul na support kau. No, charta ka dastasu vi. No. Na Mahad Murtaza Khan. Kuda stasu video bhi no. Charta pakhto ki charta dagasandar hoai. So to hoai. Pakistani. Be apply ko khuda stasu video rada. I'm sorry. Mushroom picture show kiji. Ta sumungam galat ki yaar zan sar zaliman wase koi ujama video da. یا خدا یا پاکا عبدالعصیب منتو سوئی کپشن مرین You are not showing my message I already showed your message کپشن مر ہی نہ جانا تاڑ تاڑ کے پکچر شو کی جی 1, 2, 3 and go بستے بیا گلہ ہوں نکی آس ماتھی 1, 2, 3 and go اوکی جی مونگ سر جی وقت دا بریک خوگی نے پہلے ویو میسیج بیا مام اسامہ انجم اوچ دا داغا میسیج دے جس کو تم چاہو وہ محبت جو تمہیں چاہے اس کا کیا جس کے لئے تم روئے وہ محبت جو تمہارے لئے رویا اس کا کیا جس کے لئے تم تڑپتے ہو وہ محبت جو تمہارے لئے تڑپا اس کا کیا جس کو تم نے چاہا تھا وہ تمہیں ملے اور جس کو تم نہ ملے اس کا کیا اور ہمارا پروگرام ہے اور اگر میں اسی طرح بولتا رہا تو بریک کا کیا اسامہ انجم اوچ یو پکچر منتو بل رہا لے گلے دے پکچر رو گری جی پکچر نیشن پر بس بس تانخ کھلے نیشتا اوکی جی یو بل پکچر ہم دے اب ہم شوکو تاستا جی اینڈ اڈے رکھ کھلے خبر ہے کڑے دا کیسے محبت کروں بہت غریب ہوں لوگ بکتے ہیں اور میں خرید نہیں پاتا اینڈ پکچر بم شوکو جی پکچر 1, 2, 3 اینڈ گو یو شیئر بزت آستا ہوئے ہاں میں پاگل تیرے پیچھے تو پاگل اس کے پیچھے وہ پاگل میرے پیچھے سارے پاگل آگے پیچھے میں در بتا دا شیر خوخشوی وہ دیر شے میسیجز دیو ٹائم مونگ سر دیر کم دے وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے عبدالحسیب میسیج میں پڑھاؤ کو اکرام تنہا اولو سر جی دا سلورم زل دے میسیج کوم نئے شوکوئے ایم اکرام افغانستان نا اکرام رو ستا پیکچر شوکو ما لگیا ما در خکول معشوم دی اللہ دی دا بد نظر ساتی خو میسیج تر با میسیج کی بس شیر سا خبرہ سا دا کار خبرہ برا لے گئی ضروری جی صرف شیری سا دا کار خبرہ مرا لے گئی شی شنو ماما دے آلا کہ تا تا شنو ماما خکارم تا خود غرق نکا تا تا شنو ماما خکارم زائد خان یوسف زی شنو ماما نیم رور جانا محمد طاہر السلام علیکم دوست بہت اچھا پروگرام ہے شکریہ مسافری شلیدلی کٹ کٹ دے شلیدلی کٹ کی نرازی خوبونا پکچر ہو خیئی جی یا خدا یا پاکنو سلامونا والیکم سلامونا محب اللہ خان بی جے سر سنگئے جناب زمادہ پکچر شو کا
بدماشی تو ہم مرنے کے بعد بھی کریں گے دوست، تم پیدل چلو گے اور ہم تمہارے کندھوں پر. کیا بات ہے یار، کیا بات ہے جی. و شراب را سره نشته تش جامونه می ساتلی دی جانان، ته خو بی وفا شوی، ستا یادونه می ساتلی دی بی وفا جانان. بی وفا جانان پکچر شو کی جی. 1 2 3 اینڈ گو. مقصد خان، سلام علی خان، پروگرام ډیر خوله دی، ډیر په شوکی ګورو. او ویس خان ناز دی، تاسو ته سلام. وی وعلیکم السلام ویس خان، ناز تی پاسا ادریگا کپ لگو. پرنس شهری، شهری اچھا. سلام برو، اٹس مائی فرسٹ ٹائم ٹو سی یور شو آن لائف خیبر، بلیو می یور شو واز گریٹ اینڈ پلیز شو مائی پکچر. پکچر رو کھولے گا نو پکچر تیرا لے گل دے، وی شو مائی پکچر. حضرت خان عمر خیل، سلام علیکم. وعلیکم السلام. دا سدی بچہ دا سکڑی دی. دا څنګه پکچر دی؟ دا پکچر وښایي جی، زه خو به دې پکچر باندې نه پوهېږم. اوکے ٹھیک ہے، جان دیس ڈبل ہے. موږ سره ٹائم دی شوریل جی ګورو. تیر هفته موږ ته چا چا مسیج راغلی دی، راځي جو ګورو شوریل. ابراہیم خان مجھے میسج کر دے، سلام سر، آئی ایم ابراہیم خان، ابراہیم خان آئی ایم فرام چترال. زما فسٹ ایس ایم ایس دے، او زما طرف نا نیاز محمد، علی محمد او شاہد اللہ بھائی تڈی دے سلامنا. السلام علیکم، میں ابراہیم خان فرام چترال. دا زما سیکنڈ میسج، زما میسج شونو کو میسج سر سدا کار خبر رو لگی خود ما شون کم پکچر دیا کا شوکم لگی ہے ماجی. 1 2 3 اینڈ گو. 1 2 3 اینڈ گو. کتا سو کوڑی ستاس پکچر شوشی س شیر س ٹپا س چار بے تا صدا کار خبرہ سخو وسر رو لے گئی کنا ظالمانو. او جو کم کم کسان میسج کوي دا پیج خو لائک کی کرتا، دا پیج ولی نه لائک کوي، پتہ پتہ ش ان باکس کوي، بس دا تصویر خو تصویر خو پیج خو لائک کی، سبسکرائب کی، لائک کی، فالو کی. ہیلو ہاؤ ار یو، مونږ د سعودي عرب نه بسنګ کال کو، سعودي عرب نه بسنګ کال کی. کال بداسي کی روزانه 051 میں ملاو کی، 051 نه پس بس ملاوي. صبر کا نمبر رانه ير شو، یا خدای پاک نمبر میں سکو. 0514102251 دا نمبر دے زمونگ، چرتہ میں لکھ لیا ادا دے 0514102251 صفر پنزیو سلور یو صفر دوا دوا پنزیو بدے باب نے مونگ تو کال کیو نمبر لاندی لیخ کاریم. عبدالعزیز، عبدالعزیز سوئی میرا پک بھی شو کریں. السلام علیکم، میرا نام عبدالعزیز ہے، میں شانگلہ کا رہنے والا ہوں. میرے ریلیٹیو جو سعودی عربیہ، بحرین اور دبئی میں ہیں، ان کو میری طرف سے ٹی وی پر سلام. وعلیکم السلام. پکچر میں نہیں شو کر سکتا، پکچر نشم کھولے روزانہ سو پر جو سر خبر ہے نہیں. گلزیب، پھول یوں ہی نہیں کھل جاتے صاحب، بیچ کو دفن ہونا پڑتا ہے. واہ علی خان بھائی، نن خو ماشاء اللہ دا نظر نشی، ڈیر کھلے ڈریس تے اغوستے دے. لو یور پرسنالٹی، تھینک یو فار لونگ مائی پرسنالٹی اینڈ آئی لو واٹ یو روٹ ٹو می. پھول ایسے ہی نہیں کھلتے، بیچ کو دفن ہونا پڑتا ہے. پکچر گورے جی. اینڈ 1 2 3 گو. گلسانما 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 تم میسج کر دیا. السلام علیکم برو، ستا پروگرام ڈیر زبردست دے، آئی ایم ریئلی انجوائنگ اٹ. اسی ستا سٹائل ہم ڈیر ہینڈسم دے. ہاں زینڈ سے میں کو تم سٹائل ہینڈسم دے.
بهر لا تا وختونه نتیری بغیر لا تا وختونه نتیریږي اسې پخلو وایم چې ختیریږي ډیر مننه برو ثانک یو برو انجینیر الطاف احسان انجینیر صاحب دې شو مای پکس علی خان علی خان تاسو پروگرام ډیر ډیر مزدار دې تاسو پکچر بن شوګي سوپر چې خبر وسره نه ماشومان پکچر شو کوم 1 2 3 اند گو It is taking time. 1, 2, 3, and go. Masala, masala. The bad news is ati. Mukhtar Ali. Mukhtar Ali, mungkin sahijah. Assalamu alaikum. Lor program dear kharawande. Jadi khalku gundi neyam. Nama khalku gundi zrede. Chimiyar dar tawili tar kiamata bamiyare. Wah. Dear Allah. Picture show gaji. 1, 2, 3, and go. And bulb picture show ko maji. 1, 2, 3 and go. Yar pamla me dar show khuda ya paak. Why why? Ala la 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 la. Khuda ya paak nu. Mustafa Khan. Ala das di. Tus mung sozay mung da da gara lege. اوکے جی دا ویڈیو موږ تاسو ته خایو جی بیا دا سره صبر کا یا خدای پاک پہل دا میسج پہل دا میسج نواقف ہوں منافق دنیا سے ہر ایک کو آنکھوں پر سجاتا ہوں جو مجھ سے بات کرے ہنس کر میں پاگل اس کا ہو جاتا ہوں کیا بات ہے جی واہ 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 پکچر شو کی جی آ سمارٹی ماشاءاللہ دا نظر انشی 1 2 3 ہے تو شو گو شو ہاں ویڈیو را لګل لري خوله ویڈیو دی ویڈیو مونږ تاسو ته استبیا خایو خلا ویڈیو څه شو خلا خلا ویڈیو غو شورانه چې خدای پاته تیر خوله ویڈیو د ادا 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 را پیدا نو کړه اینڈ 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 Video play. Harzi ki bazaar aurti hamne khay kana kala kala bara rozdagi ki baacha ho to khuda sipa dagwar rawan hui. Shahida Muhammad Khan. فرصت ملے تو بیٹھ کر سوچنا تم بھی میرے اپنے ہو یا صرف ہم ہی تمہارے ہیں واہ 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 شہدہ خان دیر خواہ پکچر خواہی جی 1, 2, 3 and go اوکی جی عمر نیاز تک ظالمہ دس بند دیکھا دا شیر وہ کھا سناولا جان آخری سانس تک مجھ سے وابستہ رہے گی تیری یادیں دوست شاید کہ تیرے خیالوں میں کل تک میرا نام بھی نہ ہو very well said پکچر جی 1, 2, 3 and go ناوانشتا جی منتشار آلے گلے دے بخانہ وارم اسرار خان سلام علی بھائی وآلیکم السلام دا سپائکس تی کدا سدیوس خدای اپا کرو 1, 2, 3 and go دا نظر چشمی معشوم دا چولی خیال کو اس طرح کے خرابی نکی دا سکوئی دا جا خم مکوئی ظالمانو اوکی جی محمد رضا محمد رضا سوئی السلام علیکم علی بھائی کیا حال ہے نا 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 تم قسمیں نہ کھاؤ کہ مجھے تم سے محبت ہے واللہ ہم نے قرآن پر ہاتھ رکھ کر چھوڑ جانے والے دیکھے ہیں زدالہ سا خبر اشوا حماد خان باز
تلبا پلارا میرانو سره میډانو سره تلبا پلارا میډانو سره زم يم پختون ته پختونو سره زم و يغيار شي د دوزخ جبدا د جنت تم د پختو سره زم اند دو پکچرز دی جو پکچر داده 1 2 3 اند گو اند خان باز رور ډیر غټ سفارش ته سره اند سفارش داده شجاعت چنگ جی دموږ ډیر خوګ مرګره شہزادہ محمد نثار اه سلفی پکچر وګورې 1 2 3 اند گو ټول ټیم ته زما طرفه سلام شہزادہ محمد نثار ماشاءالله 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 کوکو ماشومه دې وګورې 1 2 3 اند گو اوکې مانو مانو هاي آی لوف یور شو Thank you for loving my show. MashaAllah, Coco, good day, good day. MashaAllah. Okay, G. Malak Hijrat Khan. Why, Pabla, be that so good? I pack. Shayan Khan, to move to Severora. Sedera legally dikana. Salam alaikum. Rastar Raza, Khestakege, please show. Kadazama Zoide, Shayan Khan. Mashum de picture by Shoko G. 1 2 3 and go اوکی جی دا پروگرام ٹائم ختم شو کوم میسج پات شو اب نیکسٹ ویک مونږ شو کو تاسو ته تاسو مونږ خایو ترې پوری ماته راکې اجازه الله الله ترو ترو کې پملا دا شو وای وای خدایا پاکا جی ان شاء الله که ژوند وفا وکړه تاسو کې به تاسو ملګری ترې پوری ماته راکې اجازه زم علي خان تاسو ټول په مګرام دا الله په وړاندې